دا خبيث هم بیا گیر کړی دی، دلته ناسته خړې سترګې او وګور شرمو وشرمېده. دا خدای ووهه، خدای پاک دې سړی ووهي، حوصلې مه کوه. اوس دې دا سر ته مغه نیسم راکټ په دې سر سر دې ووهم. شیطان کړی دی اسیر ده، چې اسیر ده خبیث ده، غټ خبیث ده الهاما رانه زوبل نیسی. په چا دې زوبلولو؟ په هغه غولنو ورسه ورته اخلاص مې کړه. هغه دې ټول دې لکه شغالانو غوندې تړلي دي ناست. سم یې ووهه، سم دی، دروغ اوف مه کوه. چنده دې بیا په دې ولسوالۍ درنه لباسو خبیثه. نه دا زنګ دې ته وکه، بیا دې ملګري زنګ وکه، ته کدې ولسوالۍ کسان ته نه وي که نور څوک یې زوبل نه شي. ولې موږ ټول تا ته چا چې ویل زه ته را نغللم، څه خبره نشته؟ جواب ورکه. دا خبره څنګه دې بیا وکړله؟ نو څوک چې پټان کې ناست اسکی ټوله دنیا دې مادر، خدای په ټاور کې ناست خو ویل به دا ټوله دنیا دې ماده. سم کینه، سم کینه، دلته دې پچا اینه د دوه سره تناف. سم کینه، سم چې در پښې مردار سی خدا پکې دې خرزو زم ته. سم سم دې وخم خبيسه. چې سم کینه، سم سم په چوکاټ کې کین په خپل ک ګل مرخانه زال ته ودرې ګمړډه زال ته جوړ سوې خبيسه. خبيث